الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: فوربك لنسألنهم أجمعين. زما عزت مندو مسلمانانو خوين دورونو، پتیر و بحثونو کی دا خبر با استاسو ذهن ترسیدلی چې د حشر په میدان کې تقسیم د صحیفو کیږي د هغه کارونو چې انسان کړی دی، او کرام کاتبین هغه ورله لیکلي دي چې هغې ته صحیفه د اعمالو وایي، د ژوند د کړو وړو هغه رجسټر، هغه کاپیانې چې په هغې کې د انسان اقوال افعال او د ذرې ذرې هغه عمل د انسان که هغه په حسناتو کې وي او که هغه د سیئاتو اعمال وي، دا لیکلی کیږي. بیا تقسیم د صحیفو به کیږي، کوم چې نیکان دي، تقوادار دي، پرهیزګار دي، او هغوی د خپله زندگی د دنیا دا یو قسم ذریعه د نجات جوړه کړي د آخرت د زندگی دپاره، او په دې خپله زندگی کې د الله رب العالمین تابعداري کړي، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو پابندي کړي، او څومره عبادت چې دي دای خاص کړي الله رب العالمین ته، نو دا تنان دا هغه تنان دي چې دا ډېر خوشبخته دي، دا هغه تنان دي چې دا به د راحت والی، او دا هغه تنان دي چې دا به د نعمتونو سره مخامخ کیږي. نو دوی ته به صحیفې د اعمالو په ښي لاس باندې ورکولی کیږي، او برای تکریم او برای عزت چې دوی به عزت کیږي، او د دوی به یو قسم هرکلی کیږي، علی رؤوس الخلایق به دوی ته دغه صحیفې د اعمالو په ښي لاس باندې ورکوي، او داسې مخامخ به ورکوي. دا په حقیقت کې د دغه انسانانو د خوشحالۍ ابتدا شوه. د دې نه وروسته چې څومره زندگی د دوی ده چې هغه لا متناهي ده، نه ختمیدونکې زندگی ده، هغه زندگی کې به دا انسانان همیشه د پاره د راحت او د سکون والی، د دنیا کړاوونه برداشت کړل، خو د آخرت راحت په نصیب شو. بله ډله هغه تنانې چې هغوی د دنیا زندگی په لهو لعب کې تیره کړي، او ټول عمر یې د خپل خواهش تابعداري کړي، او د الله او د الله د نبي طریقو پورې خندا کړي، او دا انسان چې په څه مکلف و کوم عبادات، نو هغه عبادات یې الله ته خاص کړي نه وي، د الله په وحدانیت کې شک وي، د محمد رسول الله سلم د رسالت نه منکر وي، داسې تنان دې ته کافر ویلی کیږي. او دغه تنان د حشر په میدان کې به دوی ته هم صحیفې د اعمالو ورکوي، خو په ګس لاس به ورکوي. د دوی افسوسونه، ارمانونه، د دوی هغه چغې او سورې چې هغه کله کله د مرګ سوال به کوي، کله وایي کاشکې زه د حساب کتاب نه خبر نه وای، کاشکې دې موقع کې زه حاضر نه وای، کاشکې مالې په ګس لاس باندې عمل نامه نه وای را کړي، کاشکې چې اوس مرګ راشي او زه مړ شم. خو په دغه ارمانونو، په دغه چغو سرو او دغه خبرې چې دا اظهار کوي، په دې باندې دا انسان د عذاب نه نشي بچ کېدی. دغه کسان ته به صحیفې د اعمالو په ګس لاس ورکولی کیږي، د وروستو طرف نه به ورکولی کیږي، او دا په حقیقت کې د دغه انسانانو د توهین او د بې عزتۍ ابتدا شوه.
د دین رستو به دا قسمه قسم عذابونو سره مخامخ وي. دلته اوس یو سوال راځي او هغه دا دی چې کوم کافران دي، آیا د دوی نه به تپوس کیږي او که نه، او که تپوس کیږي نو د څه دپاره به تپوس کیږي؟ دا خو موږ او تاسو ته پته ده چې کوم کسان د الله د وحدانیت اقرار نه کوي او د الله په انبیاو رسولو باندې ایمان نه لري، دغه کسان کافر دی او د دې ځای جهنم دی. نو چې د یو چا ځای جهنم وي، د یو کس ځای جهنم وي، نو دې نه به تپوس کیږي او که نه، که نه ډایرک به دا جهنم ته گزاری. نو په قرآن کریم کې دوه قسمه آیتونه د داسې خلکو په باره کې الله رب العالمین خپل کتاب کې موږ ته بیان کړی دی. بعضې آیتونو کې راځي چې د کافرانو نه به تپوس کیږي، خو بیا په بعضو آیتونو کې دا هم راځي چې د کافرانو نه به تپوس نه کیږي. نو دا په حقیقت کې د دواړو آیتونو په منځ کې تعارض ښکاري، او حال دا دی چې د الله په کتاب کې تعارض نشته. هغه آیتونه چې په هغې کې دا خبره په صراحت سره ذکر ده چې الله رب العالمین به د کافرو نه تپوس کوي، په سورت حجر 92 آیات کې الله فرمایي فوربک لنسألنهم اجمعین، ستا په رب مې دې قسم وي زه به د ټولو نه تپوس کوم. دا زندگی د دوی په څه کې تېره کړه، ولې داسې غلطه تېره کړه، ولې د الله تابعداري ونه کړه، ولې د الله حکم ته غاړه کېنخوسته. فوربک، ستا په رب مې دې قسم وي اے پیغمبره زه به د ټولو نه تپوس کوم. بیا بل ځای کې الله رب العالمین فرمایي وقفوهم، ویدروی انهم مسؤولون، د دوی نه خو اوس تپوس کیږي، دا چرته ځي، ودرېږئ لږ. ما لکم لا تناصرون، څه وجه ده چې د یو بل مدد نه شئ کولی؟ یو یو کس موږ جهنم ته ګزارو او تاسو مدد نه کوئ، دا ولې؟ نو انهم مسؤولون نه معلومیږي چې د دې خلکو نه به تپوس کیږي. دا خبره موږ ته الله رب العالمین په سورت صافات 43 او 45 نمبر آیات کې فرمایي، دا ودروي انهم مسؤولون، د دوی نه به تپوس کیږي. بیا بل ځای کې الله فرمایي په سورت عنکبوت کې الذين كفروا وقال الذين كفروا للذين آمنوا، وایي به هغه کسان چې کافران دي هغه تنانو ته چې هغوی مؤمنان دي څه ورته وایي؟ اتبعوا سبیلنا ولنحمل خطاياكم، دا زمونږ طریقې تاسو عملي کوي، دا زمونږ وینا عملي کوي، دا موږ چې ته څه وایو همداسې وکوي. که ته وایې چې نه دې کې خو ګناه ده، دا عمل زه نه کوم، دا ته چې ماته څه وایې دغه کارونه خطا دي او خطا کارونه زه نه کوم، ستا په زړه کې شک دی چې د دې عمل نه به تا ته سزا میلاویږي، نو دغه شک وایي د زړه نه وباسه. ولنحمل خطاياكم، که دا خبره د ګناهي، دا خبره د وزري، دا خبره د سزایي، نو هغه سزا او هغه بوج او هغه تکلیف چې تا ته زموږ د دې وینا د عملي کولو نه وروسته رسي، هغه ګناه به موږ په خپله غاړه وازو. الله رب العالمین موږ او تاسو ته د مخکې نه دا خبره ذهن کې اچي چې یاد ساتئ، داسې خلک به وي چې کله ته په حق روانې نو تا ته به دعوت درکوي ضلالت طرف ته، تا ته به دعوت درکوي ګمراهي طرف ته، تا ته به دعوت درکوي کږې لارې ته، تا ته به دعوت درکوي معصیت ته، او تا به په دې مطمئن کوي او دوکه به درسره کوي که ستا د دې عمل د وجې تا ته چرته ګناه رسي ته ګناهګارېږې یا تا ته سزا رسي، نو هغه پیټی د سزا هغه به موږ برداشت کوو. و الله رب العالمین موږ ته فرمایي وما هم بحاملین من خطاياهم من شيء، دا دروغ وایي که تا چرته دا عمل وکړه او ګناهګار شوې، نو یاد ساته دغه ویونکی او دغه دعوت کوونکی تا ته چې بېلارۍ طرف ته دعوت درکړه، ګناه طرف ته دعوت درکړه،
ستا د ګنا نه هغه هیڅ شی هم نشي په شا کولی او نه ځان ته اړولی شي. و انهم لکاذبون، الله وایي دا دروغجن دي، دا دروغ وایي، حقیقت داسې نه دی. حقیقت دا دی چې کوم انسان کوم عمل وکړي د هغې اجر او سزا به الله ورکوي. دا نه چې عمل به ته کوي او سزا به ماله راکوي، د الله رب العالمین فیصلې د عدل وي. او د عدل تقاضا دا ده چې د هر یو انسان که هغه نیک وي عمل او که بد وي، چې د هغې مطابق اجر او سزا ورکړی شي. الله رب العالمین بیا د دې آیات نه وروسته فرمایي وليحملن اثقالهم واثقالا مع اثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. دا خلک چې په خپله په ګمرایي کې ژوند تېروي، د حق نه جدا ژوند تېروي، نو د دې دپاره خو هم سزا ده، نو دوی به دغه خپل د غلطیانو سزا په شا کړي. البته کم خلک چې د دعوت د وجې ګمراه شوي دي، نو په هغې دعوت کې چې دوی کړی وو، محنت یې کړی وو، خو په خطا وو، او خلک یې بې لارې کړي وو او هغې لګیې دي، اوس بې لارې زندګي تېروي، بغیر د قرآن او حدیث د رهنمایي نه ژوند تېروي. د هغوی د ګناه سبب د دې دعوت وو، نو هغې ګناه کې هم د دې انسان حصه شته. لکه حدیث مبارک کې راځي چې چا یو سنت طریقه، یو نیکه طریقه په یو ځای کې رایج کړه، نو یو خو دعوت یې وکړو سنت طریقې ته، بل د هغې دپاره الله رب العالمین عاملین پیدا کړل. اوس په دغه سنت طریقه چې څوک عمل کوي، نو دغه عمل کوونکو ته هم الله اجر ورکوي. خو ورسره ورسره چې چا دعوت د دغه نیک عمل کړی دی په دغه ځای کې، الله رب العالمین به دغه انسان ته د دعوت او هغه کسان چې په دغه دعوت باندې اوس ژوند تېروي، دغه طریقه د نبی باندې ژوند تېروي، په دې کې به هم الله رب العالمین صحیح د اجر دوی له ورکوي. البته هغه کسان چې هغوی په سنتو باندې روان دي، د قرآن کریم په احکامو روان دي، هغوی ته به هم پوره پوره اجر ورکوي، د هغوی د اجر نه به الله څه نه کموي. د الله رب العالمین سره خزانې دي، احسانات دي. الله رب العالمین هر یو انسان سره د احسان کولو اراده وي، خو انسانان د ځان سره زیاتې وکړي. نو الله رب العالمین فرمایي وليسألن یوم القیامة، خامخا د دوی نه به د قیامت په ورځ تپوس وکړی شي د هغه دروغو چې دوی به د ځانه جوړول په الله باندې، د هغه دروغو چې دوی به د ځانه ذمهواریانې کولې او کوشش به یې دا کوو چې یره یو مسلمان خطا شي او د الله رب العالمین د حق لارې نه واوړي. نو د آیتونو د تلاوت مقصد دا و چې په دې آیتونو کې الله رب العالمین په آخرني آیات کې دا وفرمایل، او د آخرني آیات په آخرني حصه کې وليسألن یوم القیامة عما كانوا يفترون، خامخا تپوس به وکړی شي د دوی نه د قیامت په ورځ د هغه خبرو، د هغه کارونو چې دوی به د ځانه جوړول په الله باندې. نو د دې آیتونو نه دا معلومیږي چې د کافرو نه به الله رب العالمین هم تپوس کوي. حال دا دی چې د هغوی کفر ښکاره دی، حال دا دی چې د هغوی په الله باندې دروغ ښکاره دي، حال دا دی چې د هغوی تکذیب د الله د نبی دا ښکاره دی. نو دې آیاتونو نه دا معلومه شوه چې الله رب العالمین به ته تپوس کوي. خو په نورو آیاتونو کې بیا دا خبره موږ ته الله رب العالمین فرمایي چې دوی نه به تپوس نه کیږي. لکه سورة الرحمن کې الله رب العالمین فرمایي فیومئذ لا یسأل عن ذنبه انس ولا جان، په دغه ورځ باندې تپوس به نشي کېدی د دوی د ګناهونو په باره کې، نه د انسانانو نه او نه د پیریانو. نو دې آیات او د مخکني آیات که تاسو پرې لږ سوچ وکړئ، نو ذهن ته خو دا راغله چې یاره د دوی نه به تپوس نه کیږي. او مخکني آیاتونو کې دا خبره په صراحتن ذکر شوه چې دوی نه به تپوس کیږي. نو دې جواب علماء کرامو، مفسرینو، محدثینو، محققینو هغه په مختلف انداز سره کړی دی. ته دا نه شې ویلی چې یاره دغه کافران چې دي، نو بعضې کافران نه به تپوس کیږي او د بعضو نه به نه کیږي. دا خبره به ذهن ته نه راولي چې یاره بعضو نه تپوس کیږي او دا بعضې مستثنا دي تپوس نه، ځکه چې
په بعضې آیتونو کې خو دا راغله چې تپوس به تکیږي او په بل آیات کې دا راغله چې تپوس به نه کیږي. نو موږ به دا ووایو چې د بعضې کافرو نه به الله تپوس کوي او د بعضو نه به نه کوي. دا خبره به ذهن ته نه راولي، ځکه چې الله رب العالمین فرمای لنسألنهم اجمعین، موږ به د ټولو نه تپوس کوو. نو استثناء د بعضو نه ده شوې پکې، نو تپوس د ټولو نه راغی. نو په دې مسله کې د علمای کرامو اختلاف دی چې آیا کافرانو نه به تپوس کیږي او که نه به کیږي، او که نه دوی ته به حکم کیږي بغیر د تپوس نه او ډایرکټ به جهنم ته بوځي. وجه دا ده چې دوی اعمال باطل دي، د دوی اعمال داسې دي چې هغه د اجر والا عمل نه دی. نو دوی نه د تپوس او دوی سره د حساب کولو فایده څه ده؟ بیا که ته وایې چې دوی نه به تپوس کیږي، نو بیا د تپوس او د حساب کتاب فایده څه شوه؟ تپوس دې وشو خو نیک عمل یې نشته، نو فایده څه ده؟ په دې باره کې شیخ الاسلام امام ابن تیمیه رحمه الله په مجموع الفتاوا کې څلورم جز درې سوه پنځمه صفحه کې یو قول نقل کړی دی او په هغې کې فرمایي چې په دې مسله کې د متأخرینو اختلاف دی، او خاص کر په دې کې د امام احمد رحمه الله چې کوم پیروان دي د هغې په ملګرو کې بیا اختلاف دی چې آیا د کافر نه به تپوس کیږي او که نه به کیږي، او که نه دا به ډایرک جهنم ته گزاری. نو امام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي په دې مسله کې د متأخرینو علماو چې هغه محققین دي په هغې کې د امام احمد رحمه الله کوم چې هم مسلک دي د هغوی اختلاف دی، او ورسره ورسره د نورو ائمو هم په دې مسله کې اختلاف شته. نو په دې کې بعضې هغه خلک دي چې هغوی وایي انهم لا یحاسبون، کافرو سره به حساب کتاب نه کیږي. وجه دا چې د هغوی داسې عمل نشته چې هغې سره حساب وشي او هغې ته پکې فایده ورسیږي. کفر یې کړی دی، په کفر مړلی. دغه قول ده چې یاره دوی سره به حساب نه کیږي ابوبکر عبدالعزیز رحمه الله دی، دویم ابوالحسن التمیمی رحمه الله، او دریم قاضی ابو یعلا رحمه الله. دوی وایي چې کافر سره به حساب نه کیږي، بلکې ډایرکټ به جهنم ته گزاری، خبره به ختمه شي. دویم قول په دې کې د علماو چې هغه هم د امام احمد رحمه الله پیروان دي، هغې فرمایي چې نه، د کافرو نه به هم تپوس کیږي، دوی سره به هم محاسبه کیږي. دا قول د ابو حفص البرمکی رحمه الله چې دا هم د امام احمد رحمه الله په نقش قدم روان دی، او ورسره ورسره دا قول د ابو سلیمان الدمشقی رحمه الله دی، او دا قول د ابو طالب رحمه الله دی. محققین علما دي، ښکلي ښکلي علما دي، دا د هغوی قول دی. نو په دې مسله کې د امام احمد رحمه الله د مسلک ورسره ورسره د نورو علماو اختلاف دا شو چې یاره د بعضی خلک بعضې وایي چې نه دوی سره به حساب کتاب نه کیږي، خو بعضې علما وایي چې دوی سره به حساب کیږي. خو صحیح خبره دا ده، صحیح قول دا دی، راجح قول هم دا دی، ان الکفار محاسبون، چې کفار چې دي څومره کافر چې دي دوی سره به حساب کیږي او د دوی اعمال به تللی کیږي. په دې باندې ډېر زیات دلایل دي چې یاره د کافرو نه به تپوس هم کیږي او ورسره ورسره د دوی هغه اعمال به هم تللی کیږي. نو د اختلاف نه وروستو چې په دې کې د علماو اختلاف دی، صحیح قول دا دی چې د کافر مسؤول دي، دوی نه به تپوس کوي. د دې اپیسوډ وخت په ختمېدو دی، د را روان پروګرام پورې اجازه غواړو. د الله په امان.